سلامونه لیدونکو، خدای وکړي روغ جوړ به وئ، دستخط کالي به مو پر تن وي. تر دې دمه به ښه یاستی. خوږو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ چې نن ورځ په نننۍ ویډیو کې ما یو داسې اپلیکیشن تاسو ته راوړی دی چې که چېرته تاسو په یو ځای کې ناست وئ یا په فیسبوک کې ګوتې وهئ یا داسې نور کارونه کوئ مثلا په موبایل کې، او تاسو غواړئ چې د همغې ساحې ویډیو دې هم ریکارډ شي، نو د دې دپاره یو ډېر زبردست اپلیکیشن درته ښایم. خدای وکړي چې غلط استعمال نه کړئ. نو په دغه اپلیکیشن کې تاسو کولی شئ چې همدغه مخفي ویډیو ترسره کړئ، یعنې هېڅ چاته به معلومات نه کېږي، خو ستا موبایل به ویډیو کوي. نو راځئ د ویډیو په طرف لومړی دغه اپلیکیشن درته ښایم او وروسته بیا درته ښایم چې له کوم ځای څخه به یې راډاونلوډ کوئ. لومړی دا چې تاسو په دغه سکرین باندې ګورئ بیکګراوند ویډیو ریکارډر، دغه اپلیکیشن دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ تاسو ته وروسته ښایم چې له کوم ځای څخه یې ډاونلوډ کړئ. یوازې اوس طریقه درته ښایم. تاسو وګورئ دغه اپلیکیشن دی، دغه صفحه به تاسو ته راخلاصه شي. دغه منځ کې د ویډیو نښان ګورئ، په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو نه دغه یو دوه درې پرمیشن غواړي، نو تاسو به دغه ورکړئ. دلته وایي چې allow background video recorder to take picture in record video. دا پاس لومړی اپشن به تاسو انتخابوئ. بیا دلته وایي چې همدغه اپلیکیشن ته اډیو اجازه هم ورکړئ، بیا به همدغه پاس یو انتخاب کړئ while using the app، او بیا تاسو ته وایي چې دلته اکسس ورکړئ د ویډیوګانو او هغه ته چې دغه ډیوایس ته لاړې، دلته به بیا الو ورکړئ. د هغې وروسته کله مو چې دغه درې پرمیشن ورکړل بیا به دلته کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ اوس دلته تاسو ته دغه یوه صفحه راځي، دلته دغه ویډیو بیکګراوند ویډیو ریکارډر ایپ ګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته به څنګه وکړئ دا پرمیشن به ورته الو کړئ، دغه اجازه به هم ورکړئ. د هغې وروسته به بیا بیک شئ. کله چې بیک شوئ دلته به بیا کلیک وکړئ. د هغې وروسته لاندې ریکارډ ګورئ، دغه ټول پرېږدئ، لاندې بیخ کې ریکارډ ګورئ، دغه باندې به کلیک وکړئ. دلته به بیا الو ورکړئ. دلته وایي پریپیر. کله چې دلته آماده شو اوس ګورئ ستاسو موبایل به خپله ویډیو کوي. ښه، تاسو چې هر ځای کې ګوتې وهئ مثلا ستاسو موبایل شاته کوم څه چې وي هغه به ریکارډ کوي. نو کله چې بیا دلته وروسته کلیک وکړئ همدغه وبښئ دغه بیکګراوند دلته دغه ایپ ته چې کله راشئ دې باندې کلیک وکړئ، دلته دا سټاپ کړئ. ښه، نو ملګرو کله چې دغه ویډیو ترسره شو دغه پاس کونج کې وګورئ، دلته دغه د فولډر نښان په دې باندې چې کله کلیک وکړئ دا وګورئ. زه دلته په موټر کې ناست یم، دغه د موټر سټرینګ څخه دغه ویډیو څنګه ده شوې ده. تاسو دلته کلیک ګورئ وکړم، دا وګورئ دلته دغه ځای څخه ویډیو شوې ده. یا مثلا هر ځای چې تاسو انتخاب کړ چې مثلا د دغه ځای څخه ویډیو زه اخلم، نو تاسو کولی شئ چې د همغه ځای څخه څنګه وکړئ ویډیو وکړئ. مثلا زه تاسو ته یوه بله څخه ښایم، دلته تاسو وګورئ، زه تاسو ته یو ځل کمره خلاصه کړم. اوس د دې وروسته زه بیک راځم، دلته بیا په همدغه بیکګراوند ریکارډر باندې کلیک کوم، دلته به دغه ځای باندې او بیا دلته ریکارډ باندې کلیک کوم. کله مو چې په ریکارډ باندې کلیک وکړ وګورئ دغه کومه څخه مې تاسو ته ښودله همغه یوه ریکارډ شو. اوس دلته دغه ریکارډ زه بندوم، دلته راځم، دا وګورئ همغه څخه څنګه ده دلته ریکارډ شوې ده. د هغې وروسته دلته دغه 3 ډاټس ګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ دلته تاسو رینیم کولی هم شئ، اوپن کولی هم شئ چې کوم پروګرام سره یې خلاصوئ. دغه پروګرام به اوس تاسو له کوم ځای څخه پیدا کوئ. که په فیسبوک کې دغه ویډیو ګورئ نو په لومړي کمنټ کې مې د ټلګرام چینل لینک درته اچولی دی، هملته مې همدغه اپلیکیشن درته اپلوډ دی، ټلګرام چینل کې موجود دی. تاسو کولی شئ له همغه ځای څخه یې در سره راډاونلوډ کړئ. او همداشان که چېرته په یوټیوب کې ګورئ ډسکرپشن کې هم موجود دی لینک کې، نو تاسو کولی شئ له ډسکرپشن څخه یې ډاونلوډ کړئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازما زموږ پیج در سره فالو او یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.